Assalamu alaikum dear students. زم ستاسو ټیچر ستاسو مرګري نن چې زمونږ کم کلاس چې په اوشا کې دا غي نوم دی فایر پروټیکشن صحیح ده یا ته مونږ فایر سیفټي وایو مونږ بزان د اور نه څنګه بچ کو اولنې خبرداري چې هاو ډز ا فایر ورک مطلب دا لري چې اور څنګه شروع کیږي اور څنګه لګي اور چې کوم دی کار څنګه کوي نو اور چې کوم دی کنه چې اور زمونږ سره شروع کیږي د دریو سیزونو نه او هغه ته مونږ وایو فایر ټراینګل ټیک شو فایر ټراینګل چې کوم دی دا جوړ دی د دریو سیزونو نه د اکسیجن نه هوا چې ورته وایو فیول مطلب دی خشاک لکه لرګي شوله پاڼې شوله پلاستیک شو کاغذ شو کنه د زمونږ سره فیول دی پټرول شو د زمونږ سره فیول دی او بل دی هیټ ګرمایش چې کله هم زمونږ سره دا درې سیزونه برابر شي پوره شي صحیح ده نو هغه زمونږ سره اور جوړوي صحیح ده اور چې کوم دی جوړیږي د څه نه د هوا د خشاک او د ګرمایش د میلاپ نه کله چې کله دا درې ونه میلاو شي نو هغه زمونږ سره بیا اور جوړوي ښه صحیح شو اکثر خیال هم کړي که نه په دې ګرمیانو کې چې کوم دی نو په دې غرونو کې اور لګي صحیح ده نو اور څنګه لګي اور چې کوم دی که نه هغه همدغه خبره ده چې ګرمایش سیوا شي هلته کې چې کوم دی په غر کې خشاک پروت وي که نه دا وچې پاڼې وي یا بوټي وي که نه هغه پراته وي او هلته پې هوا چلیږي د هغې هلته کې ماحول جوړ شي د اور هغه ماحول جوړ شي نو هېڅ ته اور ولګي نو څه وایي 3 components دې کې زموږ سره دا 3 components دي need all components to start a fire ګوره د اور د لګېدو لپاره دا 3 ونه components پکار دي چې په دې components کې یو هم کم وي که نه نو بیا به اور نه لګي fire extinguisher remove one or more of the component که مونږه اور extinguish کول غواړو اور ختمول غواړو نو مونږ به په دې کې چې کوم دی که نه دا کم ټراینګل چې دی په دې کې مونږ یو یا د یو نه 2 سیزونه کمپوننټس به لرې کوو چې ګوره په اگزامپل زما سره اور لګېدلی دی که نه او که مونږ په هغې کې هوا بند کړو ده بیا به اور بندېږي صحیح ده یا که دلته کې دا زما سره اکسیجن دی که نه دا ګوره ما که دې له زو هیټ بند کړم ورته ګرمایش زه به یخ اوبه ور واړوم یو د ماحول یخ کړم که نه نو هم اور بندېږي یا چې کوم دی زموږ چې کوم فیول دی خشاک دی هغه ته مونږ اخوا کړو نو هم به زمونږ اور بندېږي نو د اور د بندولو لپاره مونږ په دې 3 ونو کې خامخا یو نه یو بندو هغه به لرې کوو ښه جی زمونږ سره دی ټایپ آف فایر زمونږ سره د اور چې کوم دی که نه دلته کې 4 قسمونه دي یو کلاس A دی کلاس B دی کلاس C او کلاس D کلاس A کم اور چې دی که نه هغه لګي هغه اور کم چې د ووډ نه ووډ وایي لرګي ته پیپر وایي کاغذ ته کلات وایي کپړې ته او ترش وایي ګن ته هغه اور کم چې د لرګي نه د کپړې نه یا د کاغذ نه یا د ګن نه ولګي هغه زموږ سره په کلاس A کې راځي از اټ کلیر بل زموږ سره دی کلاس B فلیمیبل لیکویډ هغه لیکویډ کم چې اور اخلي یا آیل شوه تیل شوه ګیس شو یا ګریس شو که نه دا زموږ سره په کلاس B کې راځي بل دی زموږ سره کلاس C electrical energize electrical equipment د بجلی یا کوم چې د بجلی کوم equipments دي که نه د هغې نه چې کوم اور لګي خیال هم کړي که نه مونږ وایو که نه چې بھائی په پلانکي ځای کې چې کوم دی که نه په سرکټ باندې اور ولګېدو د سرکټ د وجې نه اور ولګېدو یا چې کوم دی پلانکي ځای کې بجلي سیوا شوي وه نو اور ولګېدو صحیح ده دا زمونږ سره الکټریکل دی دا زمونږ سره په کلاس C کې راځي او بل دی کلاس D کمبسټیبل میټلز هر هغه میټل کم چې اور اخلي هغې ته مونږه کمبسټیبل وایو ښه کم چې اور اخلي د فورموسټ بل ډفرنٹ کایند آف extinguishers د extinguishers چې کوم دی که نه کم ټایپس دي زمونږ سره 4 قسمونه دي چې په هغې باندې مونږه اور extinguish کولی شو ختمولی شو بندولی شو اولنی دی آل پرپس واټر دویم دی کاربن ډای اکساید دریم دی ملټي ډرای کیمیکل څلورم دی ډرای پاوډر each kind of extinguisher has a specific use د هر یو extinguisher چې کوم دی که نه د هغې خپل مخصوص استعمال دی اولنی زموږ سره دی آل پرپس واټر چې کوم دی که نه دا استعمالیږي یوز آن کلاس A فایر کوم چې کلاس A فایر دی کوم چې لرګي اور واخلي یا کپړه اور واخلي یا پیزار یا چې کوم دی زموږ سره کاغذ اور واخلي یا ګن اور واخلي که نه
نو مونږ په آل پرپس واټر باندې بندولی شو. په دې کې څه وي؟ په دې کې زمونږ سره پریشرایز واټر وي او بل پریشرایز گیج وي پکې. دا زمونږ سره گیج دی او دا پکې واټر دی. صحیح ده؟ بل زمونږ سره کاربن ډای اکساید یوز آن کلاس بی اینڈ کلاس سی فایر. کوم زمونږ کلاس بی او کلاس سی کوم فایر چې دی که نه هغه اور کوم چې په کلاس بی یا په کلاس سی کې راځي د هغې د بندولو لپاره موږ څه استعمالوو؟ کاربن ډای اکساید استعمالوو. ها صحیح ده؟ دا څه وایي؟ هارډ وي، دا سخت وي، پلاستیک نوزل وي په دې کې او نو پریشرایز یا نو پریشر گیج. په دې کې گیج پکې نه وي. دا زموږ سره څنګه وي؟ هارډ وي. دا دی تاسو خیال کړی وي که نه دا پیټرول پمپونه چې وي په دې کې دا لګېدلی وي. صحیح ده؟ دا زموږ سره کاربن ډای اکساید وي. ښه بل زموږ سره ډرای کیمیکل اسټنګیشر دا زموږ سره استعمالیږي په کلاس اے، کلاس بی، کلاس سی په دریوانو کې استعمالیږي. دا زموږ سره په پاوډر باندې مشتمل وي. دې کې زموږ سره پاوډر وي انډر پریشر او هغه پریشرایز شوي وي. پریشر گیج په دې کې زموږ سره پریشر گیج پکې هم موجود وي. ښه اوس وایي چې هاو ټو یوز ا فایر ایکسټنګیشر. مونږ فایر ایکسټنګیشر څنګه استعمالوو؟ د هغې استعمال به څنګه وي؟ نو مونږ د هغې د استعمال لپاره یو طریقه استعمالوو، یو میټډ استعمالوو او هغه میټډ ته مونږ وایو پاس میټډ. څه ورته وایو؟ پاس. پاس جوړ دی د پی اے ډبل ایس نه، پی اے ایس ایس. صحیح ده؟ نو د پی مطلب دی پل. پل وایي راښکلو ته، ځان سایډ ته راښکل. چې کله مونږ ایکسټنګیشر راوالو که نه په هغې دېخوا زموږ سره پین پروت وي. څه پروت وي؟ پین. نو څه وایي؟ پل د پین. پین چې کوم دی هغه خپل سایډ ته لګوه، پین د هغې نه را بهر کړه. اوکې دلته کې زموږ سره پر هینډل کې پین پروت دی نه که نه دا پین دی دا دلته کې پروت وي. دا به تو بهر کې، دا به تو پل کې. This will allow you to squeeze the handle in order to discharge the extinguisher. د دې په وجه باندې کوم دی موږ خپل extinguisher څه کولی شو؟ هغه موږ ډسچارج کولی شو. ښه بل aim at the base of the fire. پی وشو که نه؟ پی مطلب دی پل، اے مطلب دی ایم. ایم وایي مقصد ته. مونږ چې کوم دی که نه مونږ به دغه چې کوم دی د څه ورته وایي ایکسټنګیشر د دې کوم مخه چې ده که نه هغه به مونږ د اور ته برابر کړو چې دا ډایرکټ په اور باندې ولګي. صحیح ده؟ دې کوم ګیس دی یا اوبه دي یا پاوډر دي که نه چې هغه ډایرکټ په اور باندې لاړ شي. صحیح ده؟ نو څه وایي؟ ایمینګ ایٹ دی میډل will do not good. صحیح ده؟ the agent will pass through the flame. مونږ به څه کوو؟ ګوره دا خبره ده که نه په دې کې چې مونږ به دا اکدو په هغه ځای کې کوم دی چې اور لګېدلی وي دا مونږ هلته کې دله مونږ به هلته کې فوکس ورکوو. فوکس به هلته کې راځي. بل دی کې زمونږ سره راځي ایم باندې پوه شوی که نه. بل دی سکویز. سکویز د هینډل. سکویز وایي دبانه، دبا وهل. ټیک شو؟ دا لاس دی که نه په لاس باندې زور کومه که نه دا مونږ سکویز وایو. ښه نو ګوره دا هینډل دی که نه دا هینډل دی دا به تاسو پریس کوئ دا زموږ سره سکویز شي. نو ایس مطلب دی سکویز، اے پی مطلب دی پل، اے مطلب دی ایم، ایس مطلب دی سکویز. This will release the pressurized extinguisher agent. صحیح ده؟ دا به زموږ سره چې څونه هم زموږ سره extinguisher دی که نه هغې کې ګیس دی یا اوبه دي یا پکې پاوډر دي که نه هغه به را بهر کړي. چې دا موږ نه سکویز کړي، موږ په زور نه یې راویستي که نه نو ګیس یا دغه به نه بهر کېږي. ښه بل دی زموږ سره ایس. ایس بل مطلب دی سویپ. نو ګورئ پل، ایم، سکویز، سویپ. سویپ مطلب دا دی که نه چې کله مونږ ایکسټنګیشر سکویز کو نو مونږ به هغه په یو ځای باندې نه نیسو بلکې کوم دی چې اور لګېدلی وي که نه مونږ به دا ځای کې نه تاویږو یا به هغه شیز مونږ تاوو راتاوو یو سایډ ته بل سایډ ته به یې بوځو. ځکه چې مونږ خبر دغه مونږ ته پته نه لګي که نه چې اور د کوم ځای کې نه لګېدلی دی. د اور مین مقصد د اور مین ځای کم دی مونږ ته د هغې پته نه وي که نه نو مونږ د هغې لپاره دا بیا سویپ کوو. دا اړو راړو چې د کوم ځای کې اور لګېدلی شي مونږ اور ختم کړو. ښه ٹھیک شو جی. ها when not to fight a fire. مونږ به د فایر سره جګړه کله نه کوو. په کم وخت کې به مونږ د فایر سره جګړه نه کوو. نو ګویا remember to keep an exit to your back. چې کله مونږ د اور سره جګړه نشو کولی که نه چې کله مونږ د اور سره جګړه نشو کولی نو مونږ به په شا باندې تختو. مونږ به
وضو موږ بهر کیږو. only fight a fire in the incipient یا incipient stage. موږ به اور سره په هغه وخت کې جګړه کوو چې کله زموږ سره سامان برابر وي. بل دی زموږ سره never fight a fire if any of the following apply. د اور سره به جګړه نه کې په هغه وخت کې چې کله زموږ سره د پلانکای خبرې وي. کومې خبرې؟ don't have the proper extinguisher or equipment. که تا سره extinguisher نه وي یا سره سامان نه وي بیا د اور سره مه چېړه. بیا دی زموږ سره fire has spread beyond its point of origin. اور چې کوم دی که نه د کوم ځای کې نه چې اور لګېدلی وي که نه دا د هغه ځای کې نه خورېږي. که تو هغه ځای کې نه شې مړ کولی که نه تو هغه ځای کې نه شې مړ کولی د کوم ځای کې چې اور لګېدلی دی بیا د اور سره د جګړې کولو څه مقصد نشته. ولې تو به د سایډ نه بندې هغه بیا راځي هغه بیا سیوا کېږي. تو به بندې هغه به بیا سیوا کېږي. او بل سری your instinct till you get out. چې کله ستا مزغه ستا کامن سنس تا ته وایي چې بهی وځه بهر ته بیا بهر ته وځې. زموږ سره په دې کې دی emergency procedure. نو ګوره in the event of fire چې کله زموږ سره اور ولګي که نه نو په هغې کې مونږ هنګامي څه کوو؟ اولنۍ خبره pull nearest alarm station. کوم چې زموږ سره الارم سټیشن وي که نه مونږ به هغه پول کوو او مونږ به هغه زورو مونږ به هغه پریس کوو. صحیح ده؟ خیال هم کړي که نه په دې موویز کې که نه فلمونو کې راځي که نه کله اور ولګي که نه نو عکس چې کوم دی بټن یا هغه تار راکاږي دغه کوم دی الارم په خپله باندې آن شي. بل وایي immediately exit the building. څه د بلډینګ نه وځه بهر ته. ټیک شو. بل if you hear an alarm چې کله ته الارم واورې نو do not assume it is a drill. نو دا مو وایه دا زموږ سره ډرل دی. your life may depend on it. ستا لایف چې کوم دی په دې باندې منحصره وي. ګوره مطلب دا دی که نه چې کله الارم واورې که نه نو دا مو وایه چې دا ډرل دی. څنګه چې آرمي والی که نه آرمي والته هر سهار چې کوم دی ګوره ډرل هغوی ته الارم وهي که نه. صحیح ده؟ نو کله چې هغوی ته الارم ووایي که نه موږ په دې ویډیوز کې ګورو که نه نو هغوی ځان سره بوټان او پیزار او کپړې مپړې راغېستې ومنډې وایي بهر ته. نو هغوی ته دا خبره هغوی ته کړي چې کله هم تاسو الارم واورئ که نه نو دا مه وایئ چې دا زموږ سره د ډرل لپاره الارم دی. دا د ډرل لپاره الارم نه دی. دا چې کوم الارم دی که نه دا د څه دی؟ دا زموږ سره د خطرې الارم دی. تاسو بس خبر شئ چې بهی بلډینګ اور واخېستو یا زلزله شوه یا بل څه خطره یا بل څه کوم دی آفت راغی که نه ته به ډایرکټ د بلډینګ نه ځان وباسې. صحیح ده؟ پوه شوئ؟ ښه. بل دی زموږ سره بلډینګ evacuation. مونږ بلډینګ خالی کوو. کله proceed to nearest exit in the orderly fashion. مونږ به په اولنۍ خبره ده به مونږ به د ټولو مخکې بلډینګ نه بهر ته وځو. assemble at least 100 feet from the building. د بلډینګ نه به تو په 100 فیټ فاصله کې ودرېږي. صحیح ده؟ بل دی provide emergency crew with information about people still in the building. کوم چې زموږ سره کریو ده کریو وایي ټیم ته لکه ریسکیو والا ټیم شوله یا سیول ډیفینس شو یا چې کوم دی که نه فایر فایټر کوم ټیم چې دی که نه نو تو به هغوی ته معلومات ورکړې چې یاره بهی اوس هم کسان زموږ سره په بلډینګ کې پراته دي. زه خو ترې راوتی یم خو کسان پکې بانډه دي کسان پکې شته. provide information to emergency crew about the reason of for evacuation. چې کله زموږ سره اور ولګي که نه نو تو به هغوی دا هم وایي چې یاره مونږ به چې دا اور چې کوم دی که نه دا په کوم وجه باندې لګېدلی و. never re-enter a building until instructed to by the police department, fire department or environmental health and safety staff. چې کله تو بلډینګ ته تر هغه وخته پورې نه واپس کېږئ چې کله تاسو ته پولیس نه وي ویلي چې کله ته پولیس ووایي چې بهی بلډینګ ته ورشه بیا بلډینګ ته ورځئ چې هغوی نه ویلي بلډینګ ته به واپس نه ورځئ. یا ته فایر ډپارټمنټ والو یا ته انوایرمنټل هیلث اینڈ سیفټي سټاف راته ووایي ته به الله بلډینګ ته ځې. صحیح ده جی؟ دا زمونږ فایر سیفټي یا زمونږ فایر پروټیکشن کلاس و. آی ہوپ تاسو به خوښ شوي. تاسو ته په کوم ځای کې مسله وي تاسو په کوم ځای کې نه پوهېږئ تاسو خپل کوېشن په کمنټ کې کولی شئ. خوشحال اوسئ، اباد اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.